د سپیکر اسد کیسر په مشرۍ کې د کمی اسمبلی بجټ اجلاس جاری پروډکشن آرډر جاری کېدو وروسته د پخوانی صدر آصف علي زرداري د بجټ اجلاس کې ګډون او ایوان ته خطاب د خزانه پخوانی وزیر اسد عمر هم کمی اسمبلی اجلاس ته خطاب د حکومت او اپوزیشن ډلو ترمنځ د سخت او تریخوالي وروسته بل اخر د پخواني صدر آصف علي زرداري او مستملګ نون د رهنما خواجه صاد رفیق پروډکشن آرډر جاری کړی شوی دی د اپوزیشن لخوا کامی اسمبلی غړو پروډکشن آرډر جاری کول لپاره سپیکر اسد کیسر ته تحریري خواست شوی و په کوم چې بل اخر سپیکر د دوه اپوزیشن غړو پروډکشن آرډر جاری کړی پروډکشن آرډر بجټ سیشن لپاره جاری کړی شوی او کامی اسمبلی بجټ سیشن به یو کم دېرشم جون پورې جاری وي د سیمې لپاره د خوشحالۍ لوی خبر د بھارت لخوا پاکستان د امن مذاکراتو په وړاندیز مثبت جواب پاکستان د کشمیر او دهشتګردۍ پر شمول په مهمو مسلو د مذاکراتو پیشکش کړو په جواب کې بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی او بھارتی خارجه وزیر جے شنکر په خپلو جوابي خطونو کې د پاکستان د امن مذاکراتو په وړاندیز مثبت جواب ورکړی د ذریعو بنا د مستملګ نون نائب صدر مریم نواز ویلی دی چې جیل د سیاسي انتقام او جلاوطنۍ په شان حربي هغوی د خپل مقصد نه نشي پشا کولی د کوم بجټ په وجه چې عوامي مشکلاتو کې اضافه کیږي د داسې بجټ په حق کې ووټ ورکوونکي د اسمبلی غړي به د عوامو مجرم وي لاهور کې د خواجه برادرانو د کور نه بهر میډیا سره خبرې د ترهګرۍ مخنیوي ادارې لخوا ملتان کې کاروایی دوه ترهګر مړه د ترهګرو درې ملګري په تیښته کې کامیاب شوي د کلدن تنظیم داعش خرسان په ملتان کې دهشتګردۍ سازش ناکامه کړی شوی د وژل شوي ترهګرو پیژنګلو د رضوان او عمران په نومونو سره شوې ده چې تعلق یې د کلدن تنظیم سره و د سی ټی ډي ترجمان وینا چاچ پملا کی درد وی هغه په غنټو غنټو تقریر نه کوي شهباز شریف د حقایقو خلاف تقریر کړي د اطلاعاتو مشر فردوس اشکوان وینا وای کوم عمران خان په دریم لیډر په توګه منتخب کړي د مسلم لیگ نون قائد او پخوانی وزیر اعظم نواز شریف سره نن په حکومتي احکاماتو کوټ لکبر جیل کې سیاسي ملاقاتونه منسوخ د زیارت ورځ پخوانی صدر سره جیل کې د ملاقاتونو لپاره مختص ده نواز شریف سره نن صرف د شریف خاندان د ملاقاتونو امکان دی د ذریعو وینا انٹر بینک مارکیٹ او اوپن مارکیٹ کے ڈالر پر قدر کی اوزل بیا اضافہ انٹر بینک مارکیٹ کے ڈالر پر قیمت کی لس پیسے اضافہ مخیط راغلے ڈالر پر قیمت کی لس پیسو اضافے سرا ڈالر یو سل شپک پنزوس روپئی او نوی پیسو ترسی دلے د پېټرول او بجلی نه پس ګیس هم ګران حکومت کورنو صارفین لپاره یکم جولای نه د ګیس قیمتونو کې د 200% اضافه فیصله کړي د ګیس قیمتونو کې د اضافه منظوري بعد ای سی سی اجلاس کې ورکولې شي د پاکستان په شمول ټوله نړۍ کې د پناګزینو ورځ نن مانځلی شي د دې ورځې مانځلو مقصد د بېکوره او پناګزینو سره د یووالي اظهار کول دي او دوی ته ورپېښو مسلو په اړه پوهه بیدارول دي ټوله نړۍ کې د پناګزینو شمېره د 1 کروڑ نه زیاته شوې چې پکې نیمه برخه د ماشومانو ده د متحده قومونو ادارې رپورټ د اسلام آباد په شمول د ملک بالای سیمو کې باران چې ورسره د ګرمۍ زور کې کمی راغلی او موسم خوشګوار شوی راتلونکي دوه ورځو دوران د بالایی خیبر پختونخوا پنجاب شمالي علاقو په شمول کشمیر او ګیل بلتستان ځینې سیمو کې د نور باران امکان موسمیاتو محکمې وینا محکمې د روانې میاشت آخر کې د مونسون باران شروع کېدو امکان څرګند کړی
د مصر په خوانې صدر محمد احمد مرسی په طبي مرګ نه دی مړ شوی بلکې هغه قتل کړی شوی دی د ترک صدر رجب طیب اردوان الزام مصری چارواکو د مرسی ژوند بچ کول لپاره هیڅ نه دی کړی او صدر مرسی عدالت کې تر شلو منټو د ژوند او مرګ په کشمکش کې و د صدر ترک صدر انتخابي ریلۍ ته بینه د صدر چین صدر شي چینګ پینګ په دوه ورځنۍ دوره شمالي کوریا ته رسېدلی د چینی صدر د دورې مقصد د شمالي کوریا اټمي پروګرام نه پیدا شوی د کړکېچن صورتحال خاتمه کول دي شي چینګ پینګ تېر څوارلس کاله کې د شمالي کوریا دوره کوونکي د چین ړومبی صدر دی د نړیوال کرکټ کپ لویا او خوندوره میله انګلینډ کې جاری د ایونټ شپږشتم میچ کې نن د آسټرېلیا مقابله بنګله دېش سره ده د ناټینګم ښار کې لوبېدونکي میچ په پاکستاني وخت مطابق ماسپښین دوه نیمې بجې شروع کیږي ایونټ کې آسټرېلیا پنځه میچونو کې څلور ګټلې او یو بایللې بنګله دېش پنځه بی میچونه کړي چې پکې دوه کې کامیابي ترلاسه کړې او یو کې شکست سره مخ شوي آسټرېلیا په پوائنټس ټیبل په درېیم او بنګله دېش په پنځم نمبر دی او ورلد کپ پنځشتم میچ کې نیوزیلینډ د دلچسپي مقابلې وروسته جنوبي افریقا ته په څلورو وکټو شکست د جنوبي افریقا د 222 رنزونو هدف نیوزیلینډ د آخري ور په دریم بال د شپږو وکټو پر نقصان ترلاسه کړی